على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن وقال النبي صلى الله عليه وسلم من رأى صوام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم د مسلمانانو د سنه هجری او د قمری سال د سنه قمری او د سنه هجری سال یو ډیره مبارکه میاشت په مسلمانانو باندې را روانه ده چې هغې ته ماه رمضان وی. الله جل شانهو د رمضان المبارک فضیلت بیانوي په قرآن مجید کې. الله جل شانهو د رمضان المبارک فضیلت بیانوي شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. میاشت رمضان هغه میاشت ده چې الله جل شانهو په دې کې قرآن کریم را نازل کړی دی. د لوح محفوظ نه د دنیا اسمان ته د قرآن شریف نزول شوی دی او دارنګې په لیلة القدر کې الله جل شانهو د ټول قرآن مجید نزول کړی دی. رمضان المبارک میش هغه میش ده چې دا سید الشهور ده. په ټولو میشتو کې سردار میش هغه رمضان المبارک دی. سرداری دو جهان محبوب علیه الصلاة والسلام فرمایي اذا دخل رمضانو کله چې د رمضان المبارک میش داخله شي درې کارونه اهم کیږي فتحت ابواب السما او په یو روایت کې راځي فتحت ابواب الجنه د جنت دروازې کولاوش فتحت ابواب السما او فتحت ابواب الجنه د اسمان دروازې کولاوش او د جنت دروازې هم کولاوش وغلقت ابواب جهنم وغلقت ابواب النار د جهنم دروازې الله جل شانهو بند کی د جهنم د اور دروازې الله جل شانهو بند کی وسلسله الشیاطین او الله جل شانهو سرکش شیطانان اتړي. سمر الوی انعامات دي د جنت دروازې کولاوي شي د جهنم دروازې بند شي شیطانان الله جل شانهو په زنجیرونو کې وتړي. نو دې مسلمان باندې افسوس پکار دی چې دې مسلمان نه شیطان تړلی شوی دی او د دې مسلمان نه به په رمضان المبارک کې څنګه ګناه کیږي. د ده نه چې دا ګناه کیږي دا اصل کې د کال یولس میاشتې د ده نفس او د ده ذات د ګناهونو سره عادت وي د ګناهونو سره هغه ډېر زیات مانوس وي. نو بې که شیطانانو وم تړلی شي دا د خپل عادت نه مجبوره وي. د انسان سره یو نفس دی او د نفس خواهشات دي او بیا یو بل شیطان هم انسانانو د ځان دپاره پیدا کړی دی په شکل د موبایل باندې. نو دام یو شیطان دی. رمضان المبارک کې به سړی یوازې شو تسبیح به رویستلې د الله ذکر به وکړو سبحان الله الحمدلله به وویلې کلمه توحید لا اله الا الله به وویلې د الله تسبیح او تحلیل به وکړو استغفار به وویلې درود شریف به وویلې. اوس چې مونږ یوازې شو موبایل کولاو کو نیټ کولاو کو فیسبوک کولاو کو د فحاشو د اجنبیاتو د پردو ښځو تصویران پی ګورو زمونږ د سترګو نظر څومره غلط استعمالیږي. حدیث مبارک کې راځي د رمضان المبارک په فضائلو کې
ذاکر اللہ فی رمضان مغفور له وسائل اللہ فیہ لا یخیب. پر رمضان المبارک کی جکم انسان ذکر کئی مغفور له دے انسان تعالی جل شانہ مغفرت کئی. وسائل اللہ فیہ لا یخیب او پر رمضان المبارک کی چیو انسان دا اللہ نسوال کئی لا یخیب. اللہ جل شانہ فرمائی دا دلا سنا زتش نبوزم دد پلا سنو کہ خام خا زسن سور اچو ما. رمضان المبارک میں چبا کل رالا بی بی عائشہ رضی اللہ عنہا فرمائی پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام مبارک بخپلا بستر غنڈ کڑا خپل ملا مبارک بے اتڑلا او ایما تبے دا بیرے چی اے عائشی زما درم زما د چین او زما د راحت او زما د خوب شپې لاړی ختم شوی. در رمضان المبارک پشپو کی ہر شپ اللہ جل شانہ راکوزی کی او دا اعلان نہ کئی هل من مسترزق فارزق له. پتا سو کی سوک تنگ دس فقیر شته دے چزدا هغه سره مدد مدد وکم. هل من مستغفر فاغفر له. پتا سو کی داس سوک شته دے چې هغه ګناهګار وي د خپل ګناهونو مغفرت او د معافی زمانه سوال وکي چې زه د هغه انسان ګناهونه معاف کم. زمانگا مغفرت ته ضرورت شته زمانگا رزق ته ضرورت شته. الله جل شانه هر شپه دا اعلانونه کوي هر شپه د بندگانو دعاګانې قبلی خو لیکن مونږ د رمضان المبارک شپې په کوم ځای کې تیرو. حدیث مبارک کې راځي نوم الصائم عبادت دروجدار خوب دا عبادت تے دروجدار خوب دا عبادت تے وصمته تسبیح او روجدار چی اسی ناستے وی دتا دا سبحان اللہ او دا الحمدللہ ذکر ذکر ثواب ملاوی گی چی روجے دا او روجہ پخلا باندی اسی خاموش ناستے دے. سرداری دو جہان فرمائی وصمته تسبیح او چپ ناستا پدی باندیم اللہ جل شانہ دتا دا سبحان اللہ اجر ورکی او دی سبحان اللہ اجر سدے چاچی یوزل سبحان اللہ اویلی ساجر پہ ملاوی گی چاچی یوزل الحمدللہ اویلی ساجر پہ ملاوی گی دو حد دا غر پہ مقدار اجر پہ ملاوی گی یوزل سبحان اللہ دو حد دا غر اجر یوزل الحمدللہ دو حد دا غر اجر پہ ملاوی گی یوزل اللہ اکبر دس شولگ دو حد دا غر پہ مقدار بانی چا صدقہ وکڑا لا اله الا اللہ چا یو کرتی ویلی دسی شوا لکه د وحد غر په مقدار چې صدقه وکړه. نشرو جدار اسی چپ ناستے وی دته د سبحان الله او د الحمدلله اجر او ثواب ملاویږي. او به فرمای و دعاؤه مستجاب او دعا درو جدار خامخا قبلیږي و دعاؤه مستجاب دعا د خامخا قبلی گی اللہ جل شانہ د دعا قبلی د دې د وجنا دروجدار چپ ناستا پدی باندې د تعالی د ذکر اجر ور کوي ک او دوی اللہ جل شانہ په د ذکر اجر ور کوي ک اللہ ته سوال کوي اللہ جل شانہ د لا سن خالی نه بوزي. خو اے مسلمانا اسی چپ کې نه خیر دے خوب کوا اللہ تسوال کوا دعاگانی کوا خدا دے چی اندامون دی پا گناہ کی میں استعمال ہوا. حدیث مبارک کی رضی وی کم انسان چی پرو جکم گناہ کی حدیث مبارک کی رضی فَلَيْسَرِ اللَّهِ حَاجَتٌ اَنْ يَدَعَ اَكْلَهُ وَشُرْبَهُ اَنْ يَدَعَ طَعَامَهُ وَشَرَابَهُ. دا اللہ دی تسحاجت نشتے چتا صرف خوراک پری خے دے دا اللہ دی تسحاجت نشتے چتا صرف سخاک پری خے دے دا اللہ دی تسحاجت نشتے چتا صرف او صرف دخپل اہلی سر ازدواجی تعلق پری خے دے وی دا اللہ دی تم سحاجت نشتے دے
عوام حضرات اکثر وی وی سدی خلی تکوری چولی دی روجه خو صدا نه ده چې ته خلی تکوری واچوا خوراک مکوا سخاک مکوا ازدواجی تعلق مساتا او باقی طول گناهو نکوا. اصل روجه، اصل روجه ده اندامون روجه ده. سترگ دی په بازار کې غلط استعمال نشی پردو خوزو تپیو نگوری. اصل روجه ده ده پدی غوگونو بانی ده چا غیبت وانوری، پدی غوگونو بانی ده چا چغل خوری وانوری، پدی غوگونو بانی گان وانوری، پدی بانی چرت پیلم اونگوری، پدی بانی چرت درامو اونگوری. رمضان المبارک کی خلق اور تغرل دراما گوری، اویدہ اسلامی دراما دا. پدی کی چی سمر گناہ دا نداغ گناہ نسوک ندی خبر. د ټولو نه غټه ګناه دا ده چې ستا دا وقت څومره قیمتي دی. د قیمت په ورځ به ستا د دې عمر په باره کې د یو سیکنډ په باره کې الله د تا نه تپوس کوي. آیا ته به په قبر کې نکیر منکر ته دا جواب ورکې چې تا ته وایي چې تا په رمضان المبارک کې ګناه کوله، ته ته دا جواب ورکولی شي چې ما خو نیکي کوله اور طغرل ډرامه مې کتله؟ د قیامت په ورځ به الله جل شانهو ته دا په جواب کې وای چې ما رمضان المبارک ډیر قیمتي کو، ډیر مې مبارک کو، ډیر مې د نیکو والا کو، ځکه چې ما به اور طغرل ډرامه کتله. په دې کې ولی آیا بې حجابه ښځې نشته؟ په دې کې پردی ښځې نشته؟ په دې کې ډول او سرنا نشته دی؟ په دې کې زی په زی باندې ویدا شته، زی په زی په کې اجنبیات پردی خزشته دی، تا غوی ته نه ګوري. پرتغرل ډرامه کې ډیر اثر دی او عبرت دی، او کدا الله په کلام کې ډیر اثر او عبرت دی. چې مولا صاحب کله په جمعات کې ترجمه کوي د قرآن کریم، تبلیغین حضرات راشي او د الله او د الله د رسول خبره به کیږي، هغه تا ته خبرې کوي، د الله وحدانیت د ته بیانوي، د الله بڑایی د ته بیانوي، د پیغمبر سنت د ته بیانوي، د دین اسلام د یو اهم رکن د مانزه فضائل هغه تا ته بیانوي، د حیا فضائل تا ته بیانوي، د علم فضائل تا ته بیانوي، د الله په لار کې دغه فضائل تا ته بیانوي. په دې کې عبرت نشته دی او په طغرل ډرامه کې عبرت دی. دا به منافقانم ویلي د موسی علیه السلام په زمانه کې بنی اسرائیل و موسی علیه السلام ته ویلي وو کنه فاذهب انت و ربک فقاتلا ان هاهنا قاعدون، تاسو ته عرب لاړ شئ په شام کې د عمالقو سره جنګیږئ، جبابرو سره تاسو جنګیږئ، او موږ به درته دلته ناست یو، موږ به درپسې خبرونه ګورو. په هغې کې څه عبرت دی؟ توري بسیږي، خنجرونه بسیږي، جهاد لذی جهاد له خو نه ځي. عبرت خو دې ته ویلی شي چې ته به د ډرامې نه پاسې ویشته جهاد له لاړ شي، هلته به جنګیږي. دا عبرت دی. د الله په کلام کې د غزوه خندق واقعا شته دی، هغه حقیقت دی. د الله په کلام کې د غزوه احد واقعا شته، هغه حقیقت دی. د الله په کلام کې د غزوه بدر واقعا شته دی، هغه حقیقت دی. د الله په کلام کې فرشته په غزوه احد غزوه بدر کې را کوشوي، د صحابه کرامو سره مدد کړی دی، هغه حقیقت دی. هغه واقعات، هغه د تورو جنگ، اغه د اسونو جنگ، اغه د اوخانو جنگ، اغه د خنجرونو جنگ، اغه چې کوم دی نو د غشو جنگ، اغه حقیقت دی. په هغه کې عبرت نشته دی او پر طغرل ډرامه کې عبرت دی. د رمضان المبارک ډیری مبارکې ګړۍ دي، دا زما او د تا نه ضایع کیږي. پیغمبر علیه السلام مبارک په منبر باندې تشریف فرما دی، یو پوړی باندې خپکی خودل ویل آمین، په بله پوړی باندې خپکی خودل ویل آمین، په بله پوړی باندې خپکی خودل ویل آمین. صحابه کرام تپوس کوي یا رسول الله، ناشنا غوندې کار دی وکو، آمین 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 څه معنی؟ الله پیغمبر فرمایي وی جبریل رالو ما ته ویلي چې هلاک دي شي هغه کس چې د هغه مور او پلار دواړه ژوندې وي، او یا یو ژوندې وي، او دای دومره خدمت اونه کې شي د پې مغفرت وشي او د پې بخشش وشي. وی هغه خیرې وکړې، وی ما پې آمین ویلې.
وی بی ویری چی حلاک و تبادی شی اغا انسان چی پا یو مجلس کی ستانم مبارک ذکر شی او یو انسانی واوری وغا پتا بنی درود شریفو نوی وی ما اغا خیری وکڑی وی ما پی آمین ویری چی آمین او وی درم خیری وکڑا چی حلاک و تبادی شی اغا انسان چی پا اغا بندی در رمضان المبارک میشرا شی او دا پا کی دم را عبادتو نکی چی دا مغفرت او دا بخشش چی دیوش صحابه کرام چی بروجه راتلا خوشالکی دل با روجه چی بتلا خفکی دل با زمنگ حال بلکل دا هغوی نولتا دی روجه را روان دا خلق خفی روجه زی یو رس پا دیشی دو رسی مخ کر دزی خلق شروع کی پا دی بانی خفگان پکار دی آغا میش در نتیر شو چی پا کم میش کی اللہ جل شانہو پا ہر پیشمنی کی او دا ہر درو جمادی پٹیم کی للہ عتقاء من النار اللہ جل شانہو پلو بندگانو تا مغفرتو نکی کئی وس بتا سکے آغا میش در نتیر شو چی اللہ جل شانہو دا آغا اسمان نچغی وخی چی دا چا رزق تنگ شتدے چی رزق ور لفراحکم سوک دا مغفرت والا شتدے چی زی مغفرتو کم زی بخشش وکم آغا میش در نتیر شو یو فرض د ستر و فرض و درجه لري او نفلی د فرائض و درجه لري دغه میش در نتیره شوا آغا میش در نتیره شوا چه پده که د الله د رحمتونو باران پتا بنده کیگی د الله جل شانهو د انوارات و باران پتا بنده کیگی د دی میش تی پا تک بانی تا خوشاله یو پرا تک بانده خفای پیغمبر علیه السلام با بستره لرکلا ملا مبارک بی وطللا اویل زما در راحت او زما د خوشحالی و رزی اغلاری تیره شوی منگا پکی سکو طول شپا گرزو را گرزو حالان کی دا شپا یو سیکن استا دا پارا دا دنیا و دا ما فیهانا بہتر دے و دیر زیتلوی غنیمت دے و دیر زیتلوی سرمایه دا او خلق ور تا ٹیم پاسی وی دا شپی پکی سکو گیمونا پکی کو لڑوگانی پکی کو جوارینی پکی کو منظری پکی کو کبڑین پکی کو شپٹو لزائکو او بیسی کلو رسشی نا پیشمنی مال اودشی نبی مازیگر را پاسی روجہ پدری قسم دا یو دا انتہائی کمزوری روجہ یو دا درمیانہ روجہ یو دا اعلا قسم دا روجی دا طول و انسانان و روجی یو شانتی ندی تا دو نوی چالک دی مولی سے بم روجہ دا و زمام روجہ دا ستاو دا غپ روجہ کی دا زمک یو دا اسمان فرق دی یو کمزوری روجہ دا انتہائی کمزوری روجہ دا غا روجہ دا چی سڑے پاکی خوراک نکی سڑے پاکی سخاک نکی سڑے پاکی دا خپلی کوروالا سر تعلق نساتی نور ہر گناہ کی پا گناہ بانی اثر نہ کئی جنگ دا کئی غیبت دا کئی چغل خوری دا کئی پا یو روایت کی رازی پیغمبر علیہ السلام سرا پا روجہ کی دا ماسپخین منز یو دو صحابہ کرام وکا مخی رو گرزاو آدو صحابہ کرام وطوی تاسو لارشی دا منزم دوبارہ وکای اوی دا روجم دوبارہ ونیسای اگر چی محدثین وی چی دای دا زورن دا پار دا کار کڑے دے ولی یا رسول اللہ تا سدوانو بالغیبت کڑے دے واپسی پی منزوک واپسی پی روجوانی ولا ولی تا سدوانو غیبت کڑے دے زما خلی نو ودریگی زما سترگی دو گنان نو ودریگی زما غوگون دو گنان نو ودریگی دورج سمر کنزلی کن او پدی که ما خلی تا کوری چولی دی خوراکس خاک نکو ما دا د ټولو نه کمزوری روجه ده صرف او صرف یې له دومره به وشي چې که الله دې معاف کوي نو زه دا فرض به دې پوره شي دویمه درمیانه روجه ده چې سړی خوراک هم نه کوي څښاک هم نه کوي د خپلې کورواله سره ازدواجي تعلق هم نه ساتي د غټې ګناهن هم ځان ساتي او د وړې ګناهن هم ځان ساتي خو د ذهن او د زړه د خیالاتو نه ځان نه ساتي دا درمیانه روجه ده
او د ټولو نه اعلی روژه ده چې سړی خوراک هم نه کوي، څښاک هم نه کوي، خپل کورواله سره تعلق هم نه ساتي، ګناهی کبیره نه ځان ساتي، ګناهی صغیره نه ځان ساتي، او د ذهن او د زړه د غلطو خیالاتو نه ځان ساتي، د هغې نه حفاظت کوي. دا اعلی قسم د روژې دی. لہذا یو انسان دی دا ونه وایي چې زما روژه او د دې پلانکي روژه چې کم دی نو مساوي ده او برابر ده، نه، ستا او د هغه په روژه کې خامخا فرق موجود دی. څومره اهم عبادت دی او موږ په دې کې څومره کوتاهۍ نه کوو. ځینې کس به صرف زکام ووهي، تبه به پرې راشي، په دې روژه کې خو ماته غوټ یو 200 کسان راځي، یاره وایي به زه بیمار یم، زه به فدیه ورکم، زه خو چاته هم د فدیې نه ویم. هر سړی نن سبا فدیه ورکوي. د الله پیغمبر فرمایي چې چا یوه روژه د رمضان المبارک قصدن عمدن بغیر د عذر نه وخوړله، کدا د مرګ د اخیری سلګۍ پورې روجی ونیسي، خو د دغه یوې روجی اجر او ثواب نشي حاصلولی. چا چې یوه روژه قصدن عمدن وخوړله، اسې بانې ځان ته جوړ کړه او قصدن عمدن یوه روژه وخوړله، نو په دنیا کې کفاره دا ده چې دا به یو شپېته روجی نیسي، یوه به قضا را ګرځي او شپېته روجی دا به مسلسل تسلسل سره داسې نیسي چې مینځ کې به پکې وقفه نه کوي، او که مینځ کې پکې وقفه وکړه نو واپس به دا شپېته روجی را دسره کوي. لہذا چې چا په نوجوانۍ کې روجی خوړلی دي او اوس هغه ته یاد دي چې یاره ما خو قصدن عمدن روژه خوړلې وه، نه د مرګ نه مخکې مخکې دی د دې دا کفاره ادا کړي، ورنه ډیر عظیم ورځ زمنګ ته مخې ته په هغه ورځ باندې به الله جل شانهو ته جواب ورکول ډیر زیات مشکل کار دی. چې چا په نوجوانۍ کې روژې خوړلې دي، په ځان باندې پوه شوی نه دی، خیر دی د ټولو روژو دپاره، خو چې د یو رمضان المبارک روژې که لسیم خوړلې د ټولو روژو دپاره د یوه کفاره وکړي، دوه میاشتې پرله پسې روژې دي دا ونیسي، د غاړه به آزاده شي. او که د دوو رمضانونو روژې خوړلې، د یو رمضان یوه او د بل رمضان دوه یوه، نو د یو رمضان دپاره به شپېته نه نیسي او د بل رمضان دپاره به شپېته نیسي. خو که په یو رمضان کې لس خوړلې وي، لس په یو رمضان کې، نو دغه ټولو دپاره صرف یوه کفاره ده، شپېته روژې. او که د دوو رمضانو وي، نو به د هرې دپاره جدا جدا روژې نیسي. دا خو د دنیا کفاره ده، او د آخرت په اعتبار سره د الله پیغمبر فرمایي که د مرګ پورې دا روژې نیسي، نو ده ته څه اجر او څه ثواب د هغه روژې نه میلاویږي چې کومه روژې د رمضان المبارک چې دی خوړلې ده. د دې د وجې نه هر سړی به فدیه نه ورکوي. فدیه صرف د دوو کسانو دپاره ده. دوه قسمه کسان داسې دي چې د هغوی دپاره فدیه ورکول په خپل ژوند کې دا جایز دي. یو شیخ فانی، داسې بوډا سړی چې هغه د کټ نم نشي پاسېدلی، خلک یې پاسي روټۍ ورله ورکوي، خلکو د لاس نه نیولی باتروم ته بوزي، خلکو د لاس نه نیولی ډاکټر لې بوزي، خلکو د لاس نه نیولی کپڑے ورته اچي. داسې بوډا سړی دا چې بیمار نه وي، اسې د بدن په اعتبار سره داسې دی چې کمزور دی، نشي ګرځېدلی، نو دا شیخ فانی دی، د ده د طرف نه فدیه ده، دا به روژې نه نیسي، او که دا روژې نیسي نو دا به ګنهګاریږي. دارنګه داسې بوډای ښځه چې هغه بیماره خو نه ده، خو د زیات عمر د وجې نه د هغې بدن دومره کمزوری دی چې خپل خوراک څښاک هم سم نشي کولی، خپلې کپړې هم سمې نشي اچولی، باتروم ته هم سم نشي تللی، ډاکټر له هم نشي تللی. د هغې خبرو کې هم فرق دی، د هغې په سترګو کې هم فرق دی، د هغې د بدن په اندامونو کې هم فرق دی. داسې بوډای ښځه دې ته اجازت شته دی که دا بیماره نه وي، دا به روژې نه نیسي، د ده د طرف نه به فدیه ادا کیږي. د یوې روژې فدیه د یوې سرسایې په مقدار باندې ده. ابل ورځ مې د سرسایې د مقدار تپوس وکړو، تقریبا 130 روپۍ راځي. د سرسایې پیسې تقریبا 130 روپۍ راتلې زمونږ د حساب کتاب مطابق. نو چې څوک د چا پلار داسې وي چې هغه دومره سپین ګیری دی چې هغه ګرځېدی هم نشي، او چې نه ښه نیغ نیغ کیږي، بازار کې دا موجودي، جومات کې دا نیغ نیغ کیږي، په دوکانونو کې دا ولاړي،
او زی په زی باندې ګرځي را ګرځي او چې کله روزه راشي نو دا به سپینګیری دی یاره زی ما دا چې غو ډبلی روزي ونیسي نو خبوي ځکه دې بوډاتوب کې بقیا نشه ته ورکا نشو او دې سي بوډای خزا چې هغه د تنور په غاړه ولاړ د خو غیبت یې کوي مړی لا دې د پاره ځي چې سا ګپې شپې سا دغه واچی بنگړه واچی وادل دې د پاره ځي چې سا بنگړه واچی او چې کله روزه راشي ویزه دغه یې ما ویزه بوډای ما وری مفتی سیم نو ویری چې بوډا سړی او بوډای خزه به خوري نا هغه داسې بوډا دی چې هغه د خپل بوډاتوب د وجې نه دغه اندامونه ګډ وړ دي سم نشي ګرځېدی غریب داسې بوډای ښځه چې هغه کمزوری نو د هغې د طرف نه به فدیه ورکې یو دا انسان دی او یو داسې بیمار چې هغه لا علاج بیمار وي لا علاج چې ډاکترانو رخصت کړی ډاکترانو ته وایي چې ستا علاج نه کیږي دا لا علاج مریض دی دا به د ځان د طرف نه فدیه ورکوي او چې نه اوس خېټه دې خرابه ده په سر دې درد دی نو ستا د طرف نه فدیه نشته دی بې شکه بیماری روژه مه نیسه خو فدیه در باندې نشته دی چې کله رو دغه تیر شي اختر تیر شي نو د اختر نه بعد به بیا د دې روژو قضا را ګرځې جی یو داسې بیمارانی لکه اوس د شوګر مریض شو ده ته څه تکلیفي نیشی نیولی او که نیسی نبی بس دام دیسی شو کانا چه ده ده صحت اڑو سه امکان نی ده شوگر مریض کم دا خبره ده که ده صحت امکانی وی نو دا بفیدیا نور کئی که ده صحت امکانی ڈاکترانو توی جستا شوگر نارمل ده انشاءاللہ تا ده وی خورت با مکمل ٹیک شی نو دا بفیدیا نور کئیو که فیدیا ور کڑا او لګم ورته صحت میلاو شنه واپس به داروجی د انیسی به هغه فدیه ختمه شوه هغه به صدقې ته نقل شوه خو ار سړی به فدیه نه ورکوي او فدیه به چاله ورکې فدیه لور له نشي ورکولی زکات لور له نشي ورکولی فدیه زوی له نشي ورکولی زکات زوی له نشي ورکولی خاون فدیه سرسایا او زکات خزی ته نشي ورکولی خزه دروجی فدیا سرسایا او زکات خاون ته نشي ورکوله سیدانو ته زکات نشي ورکوله سیدانو ته فدیا نشي ورکوله سیدانو ته سرسایا نشي ورکوله دا صدقات واجب دي خزه به سړی ته نه ورکي سړی به خزه ته نه ورکي لور ته نشي ورکوله زوی ته نشي ورکوله نمسی ته نشي ورکوله کڑوسی ته نشي ورکوله او داسې په زیزه چې څومره د تانه پیدا دي دوی ته نشي ورکوله فدیه سرسایه زکات پلار ته نشي ورکولی او مور ته نشي ورکولی چې څوک د تا نه پیدایي لکه بچین مسی کړوسی کودی پردی او ته د چا نه پیدایي پلار مور نیا نیکه داسې پسې به راځه دې خلکو له ته فدیه او سرسایه او زکات نشي ورکولی نو هر سړی به ګورې فدیه نه ورکوي دا د نرانو خلکو کار دی دا روژه نیول نه دا د نرانو خلکو کار دی دغه تی رمضان کې زدا ستلم هغه پروګرام لمسبخین په دې چوک کې یو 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 دلسی کو یو نو جوانو په دې شوق په دغه باندې ودرې دو بوتلې راواړو ملدا اوس کې اسلامي حکومت وې د سې کسب قاضي نیسی او د سې سخت سزا به ورکي چې توبې پیو باسي کدا مړم شو د دوینه حاضر ده دا د الله د یو فرض حکم پسې نخره کوي یو خندا کوي حکم دا دی چې اسلامی قاضی به دا رانیسي د له به سخت ریمانډ ورکوي چې د نه چغې وباسي د دې د وجې نه چې کوم سړی صحتمند وي او د هغه نه روژه ایره ده او اوبس کي روټۍ خوري شربت کي او روژه ته ایره ده نو که صحتمند وي روژه ور یادول په تا باندې فرض او واجب دي او که تا وته روژه ور یاده نه کړه تم ګناهګار شوې او د تا سره چې څوک خوا ته ناست وي هغوی هم ګناهګاران شو صحتمند انسان ته به روژه ور یادې داسې کمزوری انسان چې هغه د بدن په اعتبار سره ډېر کمزوری دی روژو کې کمزوری دی نو د الله پیغمبر فرمایي وي فإن الله أطعمه وأشربه
په ده باندې الله خوراک او څښاک وکه، ده ته به نه ور یادې مه کوه چې ښه برابر شي، ښه یې وسکي، ښه برابر شي، د هغې نه بعد ته به یا لکه روژه ده. خو که صحتمند وي نو هغه ته یادول دا فرض او ضروري دي. ځینې خلک دومره اهمه غلطي کوي، یاره زه ویمه په سلو کسانو کې به د 98 کسانو روژې اړو کیږي نه، او دا 2% هغه کسان چې هغوی څه نه څه د علماو سره ناستې دي، یا علما دي او یا تبلیغین حضرات دي، د دوی روژې به کیږي او دا عوام نه دي، د دوی روژې اړو کیږي نه. او د هغې وجه دا ده چې دا ټول په اذان کې اوبس کی. پخوا نه چې مونږ پیدا شوي یو، اولنی اذان دی، اولنی اذان دی سکا، خدای دې ښه کړي ښه شي. اذان خو به اله کې چې کله د سحر ټیم داخل شي نو بیا به اذان کې، نو چې ټیم داخل شو بس د دې نه بعد په تا باندې هر څه بند شو. د هغې نه بعد اذان شروع شو، ته په اذان کې خوراک نو ته خو روژه خوړله ظالم. دلته نقشه لګېدلې ده، دا د مفتي عبدالله شاه صاحب نقشه، خیر دې دې ته ګورئ. او په دې رمضان المبارک کې دا نقشې چې کوم دی نورې نوي راځي، په دې ډیری کې اکثر میلاویږي. هر سړی دې په کور کې زنانو ته یوه نقشه ولګوي، او زنانه دې په هغې باندې پوه کړي چې دا وګوره، د دې ځینه شروع شو، داسې پسې راځه، په دې باندې بندیږي او په دې باندې نیولی کیږي. او چې کوم سړی دا عمل ونه کړ، زنانه خو نه خبرې، دا سړی چې کوم دی دا ټوله ګناه د دې سړي په غاړه باندې راله. په اذان کې چې څوک وبس کی او دا اذان په خپل ټیم باندې وي، دا روژه اړو کیږي نه. نن سبا خو ماشاءالله مؤذنین پوه دي، دا اذان والا پهلا نقشه کې ټیم وګوري، د هغې نه بعد به اذان کوي. د دې د وجې نه د وخت د داخلېدلو نه تقریبا یو 10 منټه مخکې تاسو ستاسو روژه بندوي. او موږ د الله داسې بدبخته خلک یو، ځینې کسان اول خو ټوله شپه ګرځو را ګرځو، د ورځې خوبونه کوو، او چې هغه څوک د شپې ودم شي نو چې راپاسي نو په خوب کې پیشمنی ته ناسي، دا د چل کوي. د الله پیغمبر فرمایي وي، زما د امت او په مخکینو امتونو کې د دوی په روژو کې فرق دا دی چې زما د امت روژه کې پیشمنی دی او مخکینو امتونو روژو کې پیشمنی نه وي. دا الله تعالی په موږ باندې یو انعام او یو فضل کړی دی. ماخام درو جمادی په ټیم کې خلک ټیم پاسې کوي، پادیره کې، په بازار کې، په سړکونو کې، په بیټکونو کې، په پټو کې خلک ناستې وي، ورېګا چې کله یو منټ پاتې شي را خوشې بوي. دا ډېر بدبخته انسان دی. دا دوه ټیمونه داسې دي چې الله تعالی په دې کې وي، غواړې زمانه دا روژه د څه دپاره ده؟ دا روژه خو د مغفرت دپاره ده چې تاسو دا روژې موږ له دې دپاره را کړې ده چې ستاسو مغفرت پکې وشي. او د مغفرت ټیم موږ په دوکان کې تیر کړو، د مغفرت ټیم موږ په بازار کې تیر کړو، 15 منټه مخکې په دسترخوان باندې کېنا. د صحابه کرامو د روژو په باره کې راځي چې د روژه ماتي ټیم به شونو، د هغوی د دسترخوانونو به داسې چغې راختلې، داسې چغې چغې او سوري به وي، الله ته به ژړل، یا رب موږ معاف کړه. د روژه ماتي په ټیم کې الله تعالی د مغفرت اعلان کوي، د پښیمانی په ټیم کې الله د مغفرت اعلان کوي. وی ټول شپه وته پروتې ما شکر دی، پروتې نو ودی خود پروتې، ټول شپه وته پروتې. ځکه دی مړه د منډې سین قصه خو ختمه شو، اوس خو دومره دغه نشته، ټول ورځ بلته د منډې په سین کې پراته وو. څه چلې پلینکوش به داسې مرا خوشي و، اخوا به مرا خوشي و. څه کې چې نوجوان دی د دې زمانې نوجوان دی، روژې نیولې ده، ورتغرل ډرامه خو ګوري، او ته په دې کې عبرت دی، او بیا چې در باندې لږه سخته راشي د منډې سین ته منډې واخي، دا څنګه عبرت دی؟ الله تعالی دې موږ معاف کړي. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم برحمتك يا ارحم الراحمين.